بخنه غواړم ملګرو زمونږ په لنې پروګرام د سیګنلو د وژنې په تنه کې چې مسله ده هغه ډیسکنیکټ شو خو کوشش وکړو چې دغه ملوانه دوباره ان شاء الله انوایټ کوو تاسو نو خپل خبري وورو دا غوړم خخه شیرونو وورو نو ګورو ان شاء الله تعالی چې دغه ملګری دوباره راشي زمونږ سره که زمونږ سره زمیر خان سه بیا پروانه سه پلان باندې راغلی نو غوته درخواست چې راشي مونږ ته میسج وکړي چې مونږ تاسو پلان باندې راوخلو پهله زمیر خان سه ته وایو زمیر خان سه دا ته مونږ یې نو په سیګنل وفا وکړو ان شاء الله تعالی مونږ به کوشش کوو چې زمیر خان سه بیا پیر بیا پلان باندې واخلو حجی راج محمد خان صاحب سلامونه کوي نو وعلیکم السلام ډیر مننه وروره عتیق احمد صاحب دی سلام علیکم نو وعلیکم السلام صابر محمد عدنان خان طارق جان صاحب پروانه صاحب هم زمونږ سره راغی نو ګورو چې زمیر خان صاحب نه به انشاءالله کلام واورو بیا مونږ پروانه صاحب ته ورځو پروانه صاحب ته درخواست چې په لاین زمونږ سره اوسئ ځکه چې ریاض نږدې دی نو د ریاض نه ملګري مونږ زر راسي شو دا په درګای کې دی نو انشاءالله تعالی چې درګای دی ورور دا نمبر دی شي پروانه سي بیا و تاسو لم تکلیف درکو کا نت سیګنل وفا وکړه ابو اسامه وای چې کال می انشاءالله کوشش وکوم چې تاسو کال کوم برو خدا میلمانه چې کم دینن دغه میلمانه به کوشش کو چې دو انوایت کو د ځان سره اکرم الله صاحب سلام کین وعلیکم السلام خجی بالکل پروانه صاحب دا دز خجی مونږه کوشش کوو چې پروانه صاحب ځان سره راولو زمیر صاحب زمونږ سره پلان باندې نشته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حسین علی پروانہ صاحب پروانہ صاحب زونگ آواز درزی کا سام نیٹ خراب دیا رہا نن اصل کې د جمعې ورځم د نو پدې نت باندې ډېر زیات رشي پروانه سیب هم نکنه کې ګیاره طاهر بھائی زما آواز درځي جی پروانه سیب تاسو آواز راغی زه غږ تاسو اورئ جی بالکل او ور څنګه حال ښه تصویر دې خدای دې پروانه سیب نو پته نه لګیږي د نت مسله ده کسه مسله ده ځکه چې دا ویډیو ما چې کتنو دا بم دسی ان خطا ان خطا او هم بس دسی صدې جی زه خو زما دې خو خنټ سي دې سیګنل فل دي او تاسو راتم نت خراب خاري او زمير خان سره پروانه سي څنګه دی وخت لري ګرو خير خير يا تاسو تاسو دعاګانې تاسو څنګه ته ير بھائی الله احسان دی وخت څنګه تیری ګرام دوستان څنګه دي الحمدلله خير خير يا تاسو خپل وای تاسو څنګه او کور کلی ته خير دي شکر دی وخت څنګه تیری ګر یاران دوستان کلی وطن د خیره الحمدلله ارسه برابر دي استاذ دواګانې دي ولادي ټول ملګری دغه شانت خوشاله آباد لري لکه چې څنګه خوشاله یم خدای دې تا چرته نه خبرې ته پروانه سي بینو کې چرته خپه شین یو ځګنه بل ځګي توال وځي او غمو خو پروانه نه یو کنه جی که څنګه مننه مننه زمیر خان بھائی راغیسته خو سیګنل ورته کټ شو چې دا اولی دا اغه ته د نت مخکې مسله سیګنل کمزوري او بنده اغه ته کالونه ډیر زیات راتله کالونه وته انده سی ورات لن ود وزن جګم دی دا غوغه رابطه زمون سره کټ شو کوشش وکاو ان شاء الله زمیر خان صاحب کوم غواز اوري نو غوته مونږ دغه درخواست کوو چې زمون سره پلان باندې وسی ان شاء الله پیر بیا امر ولو پروانه سی صبر سره شریک کوي خوند کی مزیدار وند کی ساسو کلامونه خټول خيستي او قسم را سره شریک نو ډیر مزه مننه بیگامی او نوې غزل شروع کړې ده تازه هغه درته وایم سیدا قربان هم خوندونه والی ارشاد ارشاد رومانی دی مکمل رومان دی خو کده چې ملګری خوښ کی زج بسم الله گئی غزل لې چې ستا د لاس نه خې ستا خطونه می خون دی خې دی اها ستا د لاس نه خې ستا خطونه می خون دی خې دی جانان ستا ټول تصویرونه می خون دی ډیر خې پروانه سي
مننه جو کېدی شي وخت راشي چې زه په خپل ګریوان وګنډم، او کېدی شي وخت راشي چې زه خپل په خپل ګریوان ګریوان وګنډم، د چا د زلف سو تارونه مې خوندې کې دي. ډېر ښه دی پروانه صاحب، دا بیا وایي ارشاد، ډېر ښه. مننه مننه، کېدی شي وخت راشي چې زه په خپل ګریوان وګنډم، جی د چا د زلف سو تارونه مې خوندې کې دي. ډېر ښه دی. او بل شعر دی چې ارشاد، یو وچ ګلاب سماد بنگړی او داسې نور څه نور څه، یو وچ ګلاب سماد بنگړی او داسې نور څه نور څه، یو وچ ګلاب سماد بنگړی او داسې نور څه نور څه، یارانو دغه سو سيزونه مې خوندې خې دي. ډېر ښه دی پروانه صاحب، ډېر ښه دی. طاهر بھائی زما آواز درځي؟ جی پروانه صاحب بالکل سپا دی، جی ارشاد. مننه. او بل شعر دی چې نه نه خپه نشې صاحب، ستا خدمت پی نه کوم، نه نه خپه نشې صاحب، ستا خدمت پی نه کوم، بخښنه غواړم خپل لاسونه خوندې خي دي. دا بیا وای واو پوهې پی نه شو پروانه صاحب، صاحب ستا خدمت پی نه کوم، بخښنه غواړم خپل لاسونه مې خوندې خي دي. ډېر ښه دی پروانه صاحب، دا په دې کې هغه کم تنګ نظري چې خلک چې دی ورسره مرسته نه کوي، نو دغه دا غي هغه پیغام مې پکې راټول کړی دی. ډېر ښکلی، ډېر ښایسته. او دا خو مې دغه پور لیکلی، نور مې نه دی لیکلی دی، نور به درته هم وایو ارشاد. او چې یو غزل درته بل ویم، چې چې د ښایست نه دی جانانه آینه شرمېږي، چې د ښایست نه دی جانانه آینه شرمېږي، زما نظر به ستا د سترګو څنګه نه شرمېږي. ډېر ښه دی پروانه صاحب، ډېر ښه. نو ملګرو ریکوست یې شروع کړی، خو لږ مونږ له وخت راکوي چې دغه شي بالکل حسینعلي پروانه په نوم باندې مې آی ډي ده، او وروسته بیا ریکوست یې وکړي. ټوکنه پروانه صاحب اوس مونږ ته پرېږده دی چې والوزي بیا چېرته پته لګي، بس زمونږ سره پرېږده، بیا به انشاءالله ستاسو درته هم درځي پروانه صاحب، پرواز کوي. جی مننه. ښه، غزل شروع کوم چې چې د ښایست نه دی جانانه آینه شرمېږي، زما نظر به ستا د سترګو څنګه نه شرمېږي. او مننه، او د خدای د پاره په ژوندون داسې کردار ونه کې، د خدای د پاره په ژوندون داسې کردار ونه کې چې دی په نوم باندې سبا ټول پښتانه شرمېږي. ډېر ښه دی پروانه صاحب، دا بیا وایي جی، ډېر ښکلی. مننه. د خدای د پاره په ژوندون داسې، د خدای د پاره په ژوندون داسې کردار ونه کړي چې دی په نوم باندې سبا ټول پښتانه شرمېږي. ډېر ښکلی پروانه صاحب، ډېر ښکلی. مننه. طاهر بھائی بل شعر دی چې چې زه بس دا خلک دې راته پرېم دي کنه پروانه صاحب، چې زه به څنګه ستا نه سوال د یارانې کوم، چې زه به څنګه ستا نه سوال د یارانې کوم، زه چې د خدای نه هم څه غواړم زما خوله شرمېږي. ډېر ښه دی پروانه صاحب، دې لکه ډېر جوور تلې. ښه مننه. او بل دی چې بل شعر دی چې پخوانو پیغلو ته سرتور سربزان بد ښکارېدو، پخوانو پیغلو ته سرتور سربزان بد ښکارېدو، اوسنۍ پیغلې چې په سر کړلې پټه شرمېږي. ډېر ښه دی، ډېر ښایسته، ډېر ښکلی ارشاد. مننه مننه. او بل شعر دی چې د جی پروانه صاحب، د نن رواج صدا سي لوبي شروع کړي دي چې داغدار ته پاتې شي بي داغه خلک و شرمېږي. ډېر ښه دی، ډېر ښایسته. مننه ملګرو، ریکوست ډېر زیات شروع کړي دي طاهر بھائی، لکه هغه نو زمیر خان صاحب را دم سي لاړو غند، زمیر خان صاحب هم پدې کې سکی لاړو، زه نه پېږم چې سې چلو کوم، زه کم یو کسره ولم چې هغه ته فرند ریکوست نه زیاده. ټول ملګرو ته مې تاسو لګ صبر وکړئ، پروانه سه چرتنال وزي ان شاء الله تعالی، چې کله دې ځګي نه زمو سره لاړ شي د بل وزي، نو بیا تاسو رونی سه. ا پروانه سه تاسو دانش صاحب سره خبرې شو وي زمون په حق له د پروګرام په حق نه هغه ملګرو ته وایي چې دو بیا ان شاء الله زمو ته تیارږي. بالکل دانش صاحب، خو په پښتو باندې ډېر مین دی، شاعران مونږ ډېر لیدلي، خو دانش صاحب په شان دي په کې ما عذب درته هغه سره وختي زما خبرې وشوې، نو ما ورته وویل چې زمونږ د پیج نه مسافرو په نوم باندې یو ماښامې، نو هغه ویل چې تاسو کله پروګرام روح کو زه تیار یم.
الله دې په عمر کې برکت واچي. زه دا غوډر غټ مینوال یم دا بخ زاده سیبو منصور محمد ګل منصور لالا دا زما فیوریټ دی. نو دوه غزلي او کلامونه زه په شاور منصور صاحب درغه بیګا زما خبرې شي وي ډېر یو خوږ انسان دی. بالکل ناست ما ز ټیم کې ناست ما تماشا کوله منصور ډېر ډېر ساده انسان دی خوږ انسان دی پښتنو پښتو ملنګ انسان ملنګ انسان دی. او دانش صاحب هم انتظار کوو د خیر سره چې دانش صاحب راولو. دانش صاحب ان شاء الله راځي کېدای شي راولو ان شاء الله مقام به یو مسافر مقامي به مسافر په نوم کې ان شاء الله. پروانه صاحب کله سره اخر کې سر شعر کوي نو شریک کړه سره زمين خان روم په لاين دی هغه به مخلو او سیګنل وفا ډیر نه کوي نو ان شاء الله پروګرام برا غونډو بیا سیګنل وفا کې خو څوک مو ته پیډی نه څومره ټکه مسله ده ګنه سو کوم ته فریدی نه حضرت یو غزل بل وې ما او بیا د نزه اخله مرخصتو یو درته غزل وې ما درې د تشیرونه وې ما اول د تشیرونه وېم چې زکه کومه بیګارونه یارانو د کور اها زکه کومه بیګارونه یارانو د کور په ما مینه یو جنې د خانانو د کور ډیر خدې پروانه سي مننه اوس په دغه غم خوب په قلارو نه کړم اها اوس په دغه غم خوب په قلارونه کړه ما ما ټکولي دروازه د پیریانو د کور ډېر خدای پروانه سي مننه او اسې په خوله باندې انصاف انصاف ناری وحید بی اسې په خوله باندې انصاف انصاف ناری وې دی انصاف په چا کې هم نشته د خانانو د قاضیانو د کور ډېر خدای ډېر خدای پروانه سي مننه او بل شعر دی چې بیا به د پوري غر نه ګټي په وګورا چلوم اها بیا به د پوری کوټس پړ دي زمونږ د مالکانو د کور ډېر ښه دی ډېر ښه دی باندې دی نو غزل دی چې نه داسې نه ده چې اکثر سړی لاسونه مرو دا زما خوښ غزل دی چې ستاسو پیله خو ته دا وایم جی وایې ارشاد مننه نه داسې نه ده چې اکثر سړی لاسونه مرو پتیر سات پسی غوهر سړی لا سونه مروري دې پروانه سي من نه ځان نکړو ستړې جنازې کوي د ماتو بنگړو ځان کو ستړې جنازې کوي د ماتو بنگړو ناس ته په غاړه د ګودر سړی لا سونه مروري ډېر خدې پروانه سي ډېر خدې من نه او چې مرور کړي خپل خيسته جانان د خپل لاسا چې مرور کړي خپل خيسته جانان د خپل لاسا لکه زما بیا په اختر سړی لاسونه مروړي ډېر ښه دی پروانه سي مننه او دبل د زړه د ماتولو په درد هم پوه شي او دبل د زړه د ماتولو په درد هم پوه شي شي چې زخمي د زړه په سر سړی لاسونه مروړي ډېر ښه دی ډېر ښه دی مننه او په هغه وخت د زړګينه یو الله خبر وي هغه وخت د زړګينه یو الله خبر وي د رپورټ هغه کیسه ده باغ وخت د زړګین یو الله خبر وي چې روانيږي مسافر سړی لاسونه مروړي ډېر ښه دی پروانه صاحب ډېر ښه دی مننه اول شعر دی چې ټولو پښتنو دا شعر ډالی وي یا په تعلیم پسې خپوي د ډېر وخت ته پوري او یا په تعلیم پسې خپوي د ډېر وخت ته پوري یا چې زدن کړي هنر سړی لاسونه مروړي ډېر ښه دی ډېر ښه دی مننه واخ بل شعر دی چې د جی د خان خیالونه د اسمان سره خبرې کوي پټوک ډوډۍ پسې نه هر سړی لا سونم روړي اها ها ها ډېر پړي نو اخیرانه ډېر پړي شعر دی چې دا حقیقت ته یقین وکړه پروانه حسین دا حقیقت ته یقین وکړه حسین علی پروانه حسین دا حقیقت خطا مې کړی جی دا حقیقت ته یقین وکړه دا یو دګر سړی لا سونم روړي او د اخیری شعر په ونه شو پروانه سي بلاره تابع وای جی کټ شو بګي دا حقیقت ته یقین وکړه پروانه حسین او د ژوندانه په هر ډګر سړی لا سونه مروري هاي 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 دا بالکل پروانه سي د اخیری شعر کې تاسو ډېر خبري راغونډې کړې دي چې انسان په یو مننه مننه وای جی جی ارشاد مننه او دا دغه دیم چې د ځواني تلې دوران او هله دومره غرور ځواني تلې دوران او هله دومره غرور یو ری چې دلې ګلستان او هله دومره غو او نه پرختنه لوی ولید نه سبل سبل سا او
نه پرښتنه لوی ولی دی نه سبل څه بل څه، یو عام زما غوندې انسان او هله دومره غرور. ډېر ښه دی پروانه صاحب، مننه. او هم تورې هم د هېر شو دانه. ښه خیر دی، جنګ کې مړ کېږي پروانه صاحب، زړه به نه ښکته پورته کوو. زمیر خان صاحب تاسو په لاین اوسئ چې دی پسې تاسو نمبر دی را به شئ. د خدای دنیا د خدای د پاتې د نادانه یاره، د خدای دنیا د خدای د پاتې د نادانه یاره، ستا د یو څو پیسو مکان او هله دومره غرور. دا بیا ووایه پروانه صاحب، په دې کې ډېر غټه دغه پرته ده جی، درد پکې پروت دی، بیا ووایه. مننه. د خدای دنیا د خدای د پاتې د نادانه یاره، ستا د یو څو پیسو مکان او هله دومره غرور. ډېر ښه دی. او هم تورې کړي دي سترګې، هم دې په زنه شنه خالونه ایښي دي. هم تورې کړي دي سترګې، هم په زنه دې خالونه ایښي، هم خواره کړي دي زلپان او هله دومره غرور. پروانه صاحب بې سزا وي. مننه. او نه دا زه نه منم کې نه دا زه نه منم یارانو، دا به داسې نه وي. نه دا زه نه منم یارانو، دا به داسې نه وي. د پروانه حسین جانان او هله دومره ډېر مننه، ډېر مننه پروانه صاحب، دا زموږ سره. او پروانه صاحب خوشاله اوسئ، خوشاله ساته. وعلیکم السلام. ډېر خوږ زبانه شاعر دی زما، ډېر ښه نږدې ملګری دی. الله دې ول په عمر کې برکت واچوي. دا زموږ د معاشرې سترګې دي، د دې شاعرانو په هر سیز باندې نظر دي. ښه چې زموږ سره زمیر خان صاحب هم په لاین دی. نو زمیر خان صاحب ګورو، زمیر خان صاحب که په لاین یې هی جي دا واخلئ. زموږ سره ډېر خواږه خواږه ملګري د بټخیلي نه هم ناست دي، زما کلیوال هم ناست دي، او څو نوم چې پښتانه دي ټولو ته ډېر سلامونه. زمیر خان صاحب سلامونه جی. وعلیکم السلام رو په دې پرنٹ ریکویسٹ را روانه جو پروگرام په نیمه کې کړو. ته دا یاره تایر خان په پیج راغله، نو دې ته بیا غاړې کړې. اولنا یار مینه خو مینه خو د سیګنل هم پته نه لګي، او ساده د ملګرو هم پته نه لګي. اوس به بیا فرنٹ ریکویسٹ شروع کړو. نو فرنٹ ریکویسٹ شروع کړو، نو مخکې زموږ سره سره شریک کړئ چې واورو. دا خو تیار وای خصوصي دي ټو تا تر در ډالې، او دا ټول بایگان بیم ووري ټول مسافر ته چې د مور یې هر ارمان طاهر په سلګو کې پروت وي. د مور یې هر ارمان طاهر په سلګو کې پروت وي، او طاهر پلار یې سپنور وسوسو کې پروت وي. ډیر ښه دی. سعودي عرب کې دی طاهر، الله سوک نه وجني. سعودی عرب کې دی طاهر، الله سوک نه وجنی. او ما اورېدلی دي چې بیا په تلاجو کې پروت وي. ډېر ښه دی. مسافرۍ کې په سعودی عرب کې دی طاهر، الله سوک نه وجنی. او ما اورېدلی دي چې بیا په تلاجو کې پروت وي، او مرګ شته دا حق دی. سعودي کې الله سوک مه وجنا، مرګ شته دا حق دی. خو سعودي کې الله سوک مو وجنه، او بیا یې د کور خلک نسکور پادیرو کې پروت دی. ډېر ښه دی زمیر خان صاحب، دا بیا وایي چې یاران دا بیا وایي. مننه. مرګ شته دا حق دی. خو سعودي کې الله سوک مو وجنه، او بیا یې د کور خلک نسکور پادیرو کې پروت وي. ډېر ښه دی. او یاران دوستان مې پګړې او په کمبل خپه دي. یاران دوستان مې په ګړې او په کمبل خپه دي. دوی خبر نه دي مسافر خو په لمبو کې پروت وي. ډېر ښه دی. او د ورځې کارو کې د شپې د کور غمونه جاړي. د ورځې کارو کې د شپې د کور غمونه جاړي، او سترګې سترې وي خو بچي یې په لیمو کې پروت وي. ډېر ښه دی زمیر خان صاحب، ارشاد دا بیا وایي جی. مننه. د ورځې کار وکړي د شپې د کور غمونه جاړي، او سترګې سرې وي خو. جی زمیر صاحب، او سوال درته کوم پښتنو چې تعلیمونه وکړي. سوال درته کوم پښتنو چې تعلیمونه وکړي، او زما زلمی چې رالوییږي په ویزو کې پروت وي. ډېر ښه دی زمیر خان صاحب، واه ډېر ښه. دا بیا وایي زمیر خان صاحب، دا شعر دوباره. سوال درته کوم پښتنو چې تعلیمونه وکړي، او زما زلمی چې رالوییږي په سلګو کې پروت وي، په ویزو کې پروت وي. او چې تاخیره ته خو یو پښتون یې، ستا
طاهر ته خو یو پښتون یې، ستا پښتو مینه ده، او ته خو پښتون یې، زړه خو تل په پښتنو کې پروت وي. ډېر ښه دی، ډېره مننه، ډېره مننه. څه سعودي عرب خوړل؟ څه د پېښور د ماکو؟ اها څه سعودي عرب خوړل؟ څه د پېښور د ماکو؟ مونږ پښتنو ته اکثر بم په جنازو کې پروت وي. ډېر ښه دی زمیر خان صاحب، ډېر ښکلی. او او د مسافر، د مسافر سړی بچی زمیر خان ښه پېژني. د مسافر سړی بچی زمیر خان ښه پېژني، او جبې په پلار پسې وي، ګاډ یې په مرو کې پروت. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. بیا وایه جی، د آخري شعر بیا وایه. د مسافر سړی بچی زمیر خان پېژني، او ګاډ یې په مرو کې پروت وي. هاي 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 هاي، ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. او چې او تا زړه ته به نه غورځوي، خو که په دې خلکو باندې ګران نه وي نو هیڅ به نه وي. او که په دې خلکو باندې ګران نه وي نو هیڅ به نه وي، او که د طاهر سره دا خان نه وي نو هیڅ به نه وي. ډېر ښه دی. او مسافرۍ به راله داسې زړه چولی نه و، مسافرۍ مې راله داسې زړه چولی نه و، که مور او پلار مې بوډاګان نه وي نو هیڅ به نه وي. او مسافرۍ به راله داسې زړه چولی نه و، که مور او پلار مې بوډاګان نه وي نو اس پنه وی وی. زچ راځم زوی می جاړی، هو زه هم جاړم. اها زچ راځم زوی می جاړی، نو زه هم جاړم. می می جاړی، هو زه هم جاړم. کدا واړو واړو بچیان می نه وی اس پنه وی. ای های های های، زمیر خان صاحب ډیر خدای، ډیر دزله پوری، ډیر دزله پوری. او طاهر وای یو غزل درته بل در علیکم. ارشاد ارشاد. جوان کبیله تا نه وینو مړ بوي. آها جوان کبیله تا نه وینو مړ بوي، او مرګ کا د خفګان وینو مړ بوي. جوان کبیله تا نه وینو مړ بوي، او مرګ کا د خفګان وینو مړ بوي. او جوان کې خو مي یو الله ته سترګې دي، رزق کا د خان وینو مړ بوي. ډیر ښه دی. بیا وای زمیر خان صاحب دا. جوان کې خو مې یو الله ته سترګې دي، او رزق کده خان وینو مړ به وي. او زه په مینه کلکه عقیده ساتم، زکه بې ایمان وینو مړ به وي. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. او دا شهید دی، مخامخ ایښتی دی. دا شهید دی، شهید دی، مخامخ. دا شهید دی، مخامخ ایښتی دی، او ایښتی کې د شان وینو مړ به وي. دا شهید دی، مخامخ ایښتی دی، او ایښتی کې شان وینو مړ به وي. او دا خو دې دوه درېو میاشتو رنځور کړم. او دا خو دې دوه درېو میاشتو رنځور کړم، او که خوښ مې د پخوانه وینو نو مړ به وي. مړ به وي. ډېر ښه دی شمیر خان صاحب، مننه. دا خو دې دوه درېو میاشتو رنځور کړم، او که خوښ مې د پخوانه وینو مړ به وي. او زه زمیر د مور په دعا رنګ یم، زه زمیر د مور په دعا رنګ یم، زه زمیر د مور په دعا رنګ یم. او بیل که د بابا نه وینو نو مړ به وي. ډېر ښه دی زمیر خان صاحب، ډېر ښه دی. طاهر بیدار راته وویل چې بچنګې دې څنګه ښه دی جی؟ الحمدلله، وختي ما سره خبرې شوې وې، مونځې راته واورو، ماشاءالله مونځې زده کړې وې. او ډېر ښه دی، ډېر خوشاله دی. الله دې ستاسو قدر وکړي. تاسو ټول مینهوالې ته پوست کوئ، او تاسو هغه غزل هم ډالۍ کړی وو ماته، میلاو شوي بیا ما د پیج نه شیر کړی وو. نو خدای دې خوشحاله ساته زمیر خان صاحب. او مینهوال ډېر په لین مانی، زما خو زړه نه مني، زه خو وامه چې د ساره پورې لګیا وي. ارشاد زمیر خان صاحب، څو ورځې سیګنلي وفا کوي، دا فرند ریکوست نه مونږ چا خبر چې ځان سیټ ساتنو ګپ لګو وای جی. ٹھیک تا چی استاد ظلمونو د جاپان بلا سجوړیږي، او زه خو شاعر کړلم چې ستانه بلا سجوړیږي. تا
تا د ظلمونو د جپانه بلا څه جوړیږي، او زه خو یې شاعر کړلم چې ستانه بلا څه څه جوړیږي، او جوړیږي؟ یو وخت د دې نه بغیر مور چرته ودنه کړمه، او یو وخت د دې نه بغیر مور چرته ودنه کړمه، هر وخت بلا ده د بلا نه بلا. څه جوړیږي؟ ډیر ښه دی زمیر خان صاحب. یو وخت د دې نه بغیر مور چرته ودنه کړمه، هر وخت بلا ده د بلا نه بلا. څه جوړیږي؟ او څوک ته پیسې، څوک ته قرآن په زور سرونه پرې کوي، آها، څوک ته پیسې، څوک ته قرآن په زور سرونه پرې کوي. د څوک ته پیسې، څوک ته قرآن په زور سرونه پرې کوي، د هاغه خان هاغه ملا نه بلا. څه جوړیږي؟ او دوی امن نه غواړي، خو ضرب ورله نوم بدل کړي. آها، دوی امن نه غواړي او ضرب ورله نوم بدل کړي. دوی امن نه غواړي، خو ضرب ورله نوم بدل کړي. او د زمر خان صاحب دا شعر دوباره وایي جی. دوی امن نه غواړي، خو ضرب ورله نوم بدل کړي. او د خړې پړې پښتونخوا نه بلا څه جوړیږي؟ او خبر ته پته لکه او خلک یو وجب د خو یار مې پکې دوه ساتلی. اها، خلک یو وجب د خو یار مې یا خدای باغ زمیر خان زمون سره ډیسکنیکټ شو. ډیر خوږ زمانه شاعر دی، پټه خزانه ده. موږ د خو تر اوسه بوري لم نو چې زه په درګای سیمې باندې ماشاءالله دونه قابل شاعر دی. کوشش وکړو چې دوباره واخلو. دا ټیم زمونږ ملګری زمونږ سره په لاین باندې دی، حنیف خان دی، زما انکل د ریاض نه. نو سلامونه انکل، الله دې خوشحاله ساته. زما خورایي ناستې بلال اکاش، هغه ته هم ډېر ډېر سلامونه. سلاؤالدین بھائی دی زما خوږ ملګری، هغه ته هم ډېر ډېر سلامونه. الله هم خوشحاله ساتي. کوشش کوو چې زمیر خان، زمیر صاحب دوپاره په لاین باندې واخلو. او ټیم د مانځه کېږي دلته نو انشاءالله بیا به تې مانځه ته پاسو. خدای هم خوشحاله ساتي چې زموږ سره په لاین باندې یې وخت هم راته راکو. او د زمیر خان صاحب او د پروانه صاحب هم شکریه ادا کوو چې خپل کلامونه زموږ سره شریک کړه. خج ساسو کمنټس اخلو که زمیر صاحب راشي. نو زمیر صاحب ته درخواست چې موږ ته کمنټس وکړي چې موږ بیا راواخلو. پردیسی تن حاسب سلامونه کوي. وعلیکم السلام. زرغون سید وجه طاهر د نظر مشي لپ یو سعودي القاسم مننه جی، جزاک الله. خوشاله اوسئ طاهر خان. زمیر خان ته هم سلامونه په شاعرۍ خو حد کو جی. بالکل، ډیر خوږ زبانه شاعر دی، ډیر خوږ شاعر دی. صادق خان هم وایي چې واجی وا، ډیره مننه. او عثمان خان وایي چې کال می. نو زمیر خان صاحب زموږ سره دوباره په لاین دی. ګورو چې زمیر خان صاحب دوباره په لاین اورو. ځکه پروګرام تاسو خبر نشئ ملګرو، تاسو لو بیا راځم، تاسو ټول به راخلم تاسو سره لایو ګپ شپ لګوم. دا نه نه پروګرام د زمیر خان لپاره دی او د پروانه صاحب ورجی. زمیر خان صاحب سیگنل وګوره چې دا څه مسله جی. ما د خلکو ختنګ دی زمیر خان صاحب په دې فرند ریکوست باندې. جی زمیر خان صاحب ارشاد. خبر ته پتا و چې مالې ونې کړې دی، خو چاته یې ویل د زمیر خان بلا څه جوړیږي؟ او طاهر بھائی یو بدرے شیر د سره نور مسافرای په بارے کې شری کوم چې ستا سره خواري کوم او بچي مسافرې کوم. اها ها ها، ستا سره خواري کوم او بچي مسافرې کوم. بچي مسافرې کوم او الته مزدوري کوم او بچي. خدای ادا بیا وای جی. ستا سره خواري کوم او بچي مسافرې کوم او الته مزدوري. جی زمیر خان صاحب پوام رے دو پورا شیر نہ جی. نہ ساسو دا سگنل کٹکی کی دوبارہ رہتا ہوا جی. ویڈیو دے وہ جناغ کٹکی کی خود سے چ ستا سر خواری کو بچے مسافر کو ما ال جی. ملګر ته درخواست چې زمیر خان ته ریکوست یې ملګې لګې پرې دی ماته چې موسر دا غزل شریکې. نو بیا د هغې نه پس زمیر خان ټول ستاسو دی او تاسو سره رابطه کوي. جی زمیر خان صاحب، د آخرنۍ غزل لا ته ووایې او بانګونه یې دلته مووینو. ان شاء الله بیا به موږ رخصت. ستا سره ټیک ده جی. ستا سره خواري کوم او بچي مسافري کوم او هلته مزدوري کوم.
یاره نه دی پریږدی راته دا خالد سره زمر خان خواري صاحب. تا سره خواري کوم او بچي مسافري. تا سره خواري کوم او بچي مسافري کوم التم زمیر خان زیبو اغه نمبر مرا سره دی زوت ان شاء الله واتس اپ باندې خپل پرسنل واتس اپ نه ته میسج کوم انو دغه ما ته رولې ګره دو درې غزلی الله په عمر کې برکت واچو ډیر خوشاله شوم چې تاسو زموږ سره خپل غزلی شریک کړی او الله دې نورم همت درګه چې تاسو خسته لیکل کوي خاص کر د مسافر د پاره نو رب دې جنتی کې او الله دې په عمر کې برکت واچو ان شاء الله رابطه کې بو سو ډیر مننه زمیر خان صاحب جزاک الله جی نو دا وزم سر زمیر خان وخت منځ دی بانګونه خپل تر خان رو لور کې اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته